Assalamu alaikum viewers, welcome to the brand new vlog with Shinwari Vlogs. So guys, since kuch aise ke aaj hamara ek plan bana hai hamesha ki tarah aur ek khushi ka sama hai aaj kyunki hamara ek acha dost hai Isa Khan bhai, usko aap jante honge, uska channel 100k subscriber pe pahunch gaya hai aur uska play button bhi aaya hai, silver play button. तो उसकी खुशी मनाएंगे हम. तो अभी हम जा रहे हैं उनकी तरफ, वहां पे हमारे और यूट्यूबर्स फ्रेंड भी है और उनसे मिलेंगे, थोड़ा गपशप लगाएंगे और फिर वापसी करेंगे. तो हमारे साथ रहिए और आइए चलते हैं. गाइज, हम पहुंच गए यहाँ पे, इसी प्लाजे में इस्माइल भाई का ऑफिस है और मेरे साथ है हमार खान और अभी जाएंगे हम ऊपर और वहाँ पे सीन ऑन करेंगे. हमारे साथ रहेंगे पड़ोसी. अस्सलाम वालेकुम राज भाई सिंह है, इस्माइल भाई अस्सलाम वालेकुम सिंह है ब्रो खे जोर. अस्सलाम वालेकुम नुमानी सिंह खे जोर ठीक है. दगनी कान दिने कान सुकड़ू खा यार जो देर पे वक्त बांधे म दग खलक देर ज्याद लेट गई. अस्सलाम वालेकुम आमिर भाई, देर स्मार्ट स्मार्ट गर्जे कौन से जोड़ती के खे सही का नो. ओ लला रा लला लला पखेर पखेर अस्सलाम वालेकुम देर मनना. अस्सलाम वालेकुम ब्रो सिंह खे जो शाजीब सिंह है लास्ट मिलाओ का सिंगे खे खबर इन कड़ी मुंग सारा खबर ही बाजार सिर्फ जमा आगे की कैसे शाजीब भाई खबर इन की मुंग सारा मारा खैर मारा खैर देन उस्तास मुंग उस्तास सर खबर एक कोल वाड़ मिलमानी हूँ मिलमाना. तो गाइस ये सदीक भाई जिंदाबाद वाइल्ड का मेन रोकन है और उसके लिए काम करता है. जी सदीक क्या कहोगे इस इवेंट के बारे में जो हमारी गैदरिंग हुई है. पहले तो मैं खाऊं ये बंदी हो रही है भी ना. मैं लोगों को उल्लू बना रहा हूँ कि मैं बैठा हूँ लेकिन मैं बैठा नहीं हूँ. मैं अच्छा, अच्छा फिर पहले कावा फिर केक. अच्छा पता है किस लिए आए किस लिए आए जब मेरी बर्थडे थी. अच्छा तो इसलिए आए. बाकी ये प्ले बटन वगैरह ये यहाँ से बांध है ऐसी बात की बर्थडे. अच्छा मुझे लग रहा है कि झूठ थे हम लोगों को कुल्लू बना रहे ताकि लोगों को पता न चले कि हम सभी की बर्थडे विश कर रहे हैं. फिर छोड़ेगा नहीं जा खान सॉरी. अस्सलाम वालेकुम भाई सिंह खे जोड़ती है. अस्सलाम वालेकुम सिंह ब्रो जोड़ती के खैर
السلام علیکم سنگ برو ہے جو ٹھیک ہے نور سو کو داو السلام علیکم سنگ ٹھیک ہے یہ میرے نو دا ما د بزنس لپاره نه سٹارټ کړی دا می انټرټینمنټ لپاره سٹارټ کړی دی ځکه چې ما کلم میسج دی لکړی دی د خپل سټوډنټانو دی ما سره یو میسج باندې ما ته راغلی زه ډیر زړه شکریا ده کوم نن کوم سم یو او خپل رضا دا می مخه ور مې دی بیا هم بهر حال تعارف قابل دی زما ورور دی ایډیټینګ کې رول هر سم ما ورکړي ما سره سکرپټ هیلپ هم ما ورکړي نو ما به چې کله زما 1 لک سبسکرایبر پوره شي دا شازیب ماشوم چې باندې پیدا به زما ان شاء الله کې کټ کوي او دا سورز برازي او زما سیلور بٹن چې کوم دا ان شاء الله شازیب تاسو ورکو ما دا کوم سیلور بٹن چې دا خاص کر شازیب لکه شازیب ورته راوست دي ان شاء الله به کټ کوي او شازیب ځان سره وړم او مین خبره ته دل راځم چې دا کوم واینز ما سٹارټ کړلو په دې کې ما ته هر رنگ ته داسي مسلې راغلي دي او ان شاء الله دا مسله ما مخکې حل کړی دي او دا مسله ان شاء الله مخکې نورم راځي خو ان شاء الله زه هار نه منم ځکه چې د دې واینز لپاره ما سره اکوپمنټ نو هغه اکوپمنټ لپاره ما دې لپاره خپل دکان خرڅ کړی دی موبایل دکان مې خرڅ کړی دی ځکه چې زما زندباد سره ډېر کافي مینه ده سیریس ده کوم دې کسانو سره زما په هر ځای کې مینه ده ځکه درته وایم کنه چې دا واینز چې کوم دی دا نن یو ورځ نه ده دا به ان شاء الله تر اخیره پورې چلو ما ٹھیک ہے ماتا ڈیر خلق راغلی دی ڈیر عجیبا عجیبا خبر کڑی دی والا پسڑ میں ڈیر سری خوز سے سوے نا خبر چل ہر چال ورزی اسو کئی اسو کی نہ کئی او لگا خبر میں تدی پر یوڑا کنا چھ دی دو پارا ز دوم را شیم بات رو ویل وے تو وائن سپرے دا لو ز وائن سی دا پر زما ز ر شو کو چھ کلا زما رونو زما ویڈیو گانیو کتری اگنا پسی ز اپریشیٹ کو ماتا رو یان پیسے نہ رالی کرے وے تا سرا گسی دی ماتا روڑ دکان وستے تو موبائل والا اگا دکان ما دی دو پارا خرچ کو دی وائن سپارا نو دا ماډر ګټ سٹپ هغه استه او دا کوم ورکړو زړی دا شکریا دا کوم نو مو ته ایموشنل کې هم نه بیا شاله ما کوم دی شاله ما کوم دی سیریز دا یو ما دا وای چې کوم دی دا سره کوم او یو سره ټول کار دا چې کوم دی اسی کا سن مالا والے کا چې خبره راځي بالکل عیسیٰ خان جی کمی خبریں ہوگی ڈیر کی خبریں ہوگی زیاد خلق زیادہ خبر سر سے ایک ریکو مکنا زیاد خلق ظاہر کرنا چاہیے پہلے نے میسج ہائی ہوگی اور دوم میسج دعوی کرنا تاس کا زندہ باد وائن تمہارا کہیں گے بالکل دم میسج لا لیو کلر دیوار سڑی تاس کا نمبر بھیجنا کی تاس کا نمبر بھیجنا کہیں نو والا کا کون کا زندہ ہے ماں چدا پیج بوس دے پیسوں دا پارن دے کلو کرے دم نو پر شوق دا پارن کلو کرے اور انشاءاللہ ہو جائے سلور بھائی بٹن دا زندہ باد وائن زنا لے دا عیسیٰ خان اور اجرا لے دا انشاءاللہ فیوچر کی با گولڈ پہ بٹن نازی اور وغیرہ وغیرہ نو ورا جی ڈائمنڈ انشاءاللہ ڈائمنڈ اگے تے لے لگلی دا خپل پلی بٹن بس راغدا وي خپل بٹن زما مل نه راکي ها او ته خوشاله دلته را دي او تاسو سره سلور بٹن مکرا را دي دا نه ستاسو سم شمان ولا شي نه تاسو ما شمانو چې نن دلته واه ور پوری سایز کې واه پوری چې نن دلته دا سره کې کټو اسمیل وایته شو دا اسمیل وایي کې باندې مولا کې باندې مولا
جی یہ انٹرویو شروع ہے اور ابھی ہم جائیں گے تو ان سب کو خدا حافظ کریں گے اور سین آف کریں گے تو اسماعیل بھائی اجازت بس لاڈو بس سکڑے کلی تو روانی ہو السلام علیکم بولراج گڈ نائٹ گڈ نائٹ بولا کلی تو روان عیسیٰ خان سے شلالا عیسیٰ خان بھائی لالا اجازت نہ خپائے مخروس تک گپ ایسے گپ لگو مڑا تانا بلا سو کپ لالا لاڈو خطے پامانس خوشحالی گی لالا کچھ یو لاکھ سبسکرائبر